عزتمند دا وګوره په ټیک ټاک کې دا څه چالو دي عزتمند د الله پاک د نعمتونو نه قدر کیږي د الله پاک په نعمتونو کمی کمی لوبې کیږي عزتمند ولی خالی دنیا ده ولی آخرت نشته دی نه آخرت هم شته دی قبر هم شته دی الله ته مخامخ کیږو به ما قیامت ورځ هم شته دی عزتمند تاسو به الله ته مخامخ شئ الله له به څه جواب ورکوي چې یو څو لایکو دپاره موږ ځان فیمس کولو دپاره موږ الله خفه کړی دی موږ د هغې رسول خفه کړی دی نه ځان فیمس کوي ځان ښه راولي د الله په مخامخ کې ځان سره ښه راولي د الله د رسول په مخامخ کې ځان ښه راولي عزتمند دا خو موږ شکر وباسو چې نبی علیه الصلات والسلام د الله نه دوا غوستې ده چې الله زما په امت باندې عذاب مراوله که چېرته نبی علیه الصلات والسلام دا دوا نه وای غوستې نن به په الله پاک به موږ کم کم عذابونه راوستې د چا د دې خلکو دپاره عزتمند نبی علیه الصلات والسلام فرمایي چې کم یو انسان یو کس بد کار ته راوبالي او بیا هغه بد کار کوي دا به په ګناه کې شریکي تاسو ته هم عزتمند کم کسان چې دې له لایک ورکوي یا پرې فالو کوي عزتمند عزتمندو دا وګورئ موږ نن د نبی علیه الصلات والسلام سنت طریقې د خپل کورونو نه ویستې دي بلکې د خپل ځانونو نه ویستې دي بلکې د نبی علیه الصلات والسلام چې کوم سنت طریقه ږیره مبارک ده نن موږ هغه هم نه پرېږدو تاسو څه وایئ چې موږ دا چاړه په دې ږیره باندې راکاږو دا ولې دا زموږ په مخ باندې راکاږل کیږي نه دا د نبی علیه الصلات والسلام په زړه مبارک باندې راکاږل کیږي چې دومره راته پته ده نور بیا ولې ږیره نه پرېږدو تاسو له زه وړوکې غوندې مثال درکوم چې کله ستاسو یو تره پروګرام کړي یا هغې که څه خادم عادي ستاسو ټول خاندان راغونډ شوي ستا رشته داران مې ستا ملګري مې او تا تره په کور ور دننه وځي او تا تره در ګریوان نه ونیسي او تا لی دې قدر کړي چې اوس تا ته چا ویلې دي چې ته موږ کره راغلی عزتمندو هغه وخت کې به ستا په زړه څه پاتې کیږي ته به څومره غوسې چې اوس ځان ولم که دا تره ولم ولې زه ټولو په مخامخ یې زه بې عزته کوم همده کشان دې به نبی علیه الصلات والسلام قیامت په ورځ د خپل امت دپاره شفاعت کوي ټول امتیان به د جهنم نه رالر کوي او جنت ته به وځي چې